مغل نیم چې د زخم نه بجاړم انتقام په پرهرونو کې رانغاړم او زه پښتون چې کله سم شم نو دمه شم زه پښتون چې کله سم شم نو دمه شم د زری زری حساب به درنه غواړم او یو بل شعر دی چې بد پالی پښتو پالی درانه مې ځینې خلک بد پالی پښتو پالی درانه مې ځینې خلک مین په نام ورنګ وي پښتانه وي ځینې خلک منمه چې ځان خوب دی د هر سره د هر چا نه منمه چې ځان خوب دی د هر سره د هر چا نه خو خدای شته چې د ځان نه هم خواږه وي ځینې خلکو پاڼه شه او امن د پیغام سره چاپیره له دنیا نه شه وای زه د بڼ بلبلې د نغمو ژبه برسېره کړه زه د بڼ بلبلې د نغمو ژبه برسېره کړه او ګلونو او غوټو نه دا د ساندو ژبه هېره کړه بیا سوی ورشو په پسرلو باندې ودانه شه او امن د پیغام سره چاپیره له دنیا نه شه وای زه پتنګ خلقو ته قیمت د رڼا وخایا زه پتنګ خلقو ته قیمت د رڼا وخایا ورکو د تیارو کې ورکو د تیارو کې نی غلار د سبا وخایا اے د ژوندانه شمې بیا بل شرو خان شو امن د پیغام سره چاپیره له دنیا نه شه ورشد اکمون کی میاگر تدا سی ہوا آیا ورشد اکمون کی میاگر تدا سی ہوا آیا ورشد بمون سوداگر تدا سی ہوا آیا بس دین و قلار دی سرون دی سودا نشا امن دی پیغام سر چا پیر ال دنیا نشا ورشد جنگون مینان تدا ہوا آیا ورشد جنگون مینان تدا ہوا آیا ورشد ظالمان و قاتلان تدا ہوا آیا تچی پبل روان وین پتا اوران شو امن دی پیغام سر چا پیر ال دنیا نشا وې زئی چې رزانونو د جنگونو عادت لري کو زئی چې رزانونو د جنگونو عادت لري کو زئی چې له دنیا نه د شر او افت لري کو دا د نصرتونو دار شاره او ویران شه امن ته عام سره چا پیر له دنیا نه شه وې زئی د کوه قاب په سر د مینې لار ودان کو زئی د کوه قاب په سر د مینې لار ودان کو خاصه چې د امن خاطیرې له توربان کو زاد محبت او امنیت له ګلستان شو امن د پیغام سره چا پیر له دنیا نشه وې زاد مسبونو امتیاز له منځه لري کو دا د مسبونو امتیاز له منځه لري کو دا د نسبونو امتیاز له منځه لري کو زاد هر رنگ نسل د انسان شو امن د پیغام سره چا پیر له دنیا نشه تاسو د ماشو د بربوش شو دنه خبرونه مبرونه اوري د غوجه استودیو نه چای ټایم پیس پټ کړی دی نو له تازه ټیم په خپل غړو کې وګورئ اوس خاص خاص خبرونه د امریکای سره ډونالډ ټرمپ خپل پټی کې د غیا پن سروي ته وشته ول چې سروي دی وو تقلیدو ډونالډ ټرمپ پن د پاسه را پری وته او چین اسمان یې خوته وته د جاپان د زونګا خبريال خبر راکړی د جاپان صدر شون تونتون د 150 کال په عمر د توفید ناروغۍ د لاسه په طرفر نه اسپیټال کې خپل غوړي دي او دا اوس د میا منډی نه خبر راغی چې میا منډی بازار کې جو ټل په خصوصي کمره د لیوانو یو درنه ونده روانه بدلنا هوگا پاکستان میں اسلام کا صحیح نظام لانا پڑے گا ہر ایک کے دل میں حقوق اللہ اور حقوق العباد کیا جذبہ ابھارنا پڑا گا تب کہے جا کر ہم اس دلدل سے نکل جائے گے ورنہ آسمان ہمیں سوریا سے زمین پر دے مارے گا اور خدا نہ ہستہ سب ہستی سے ہمارا نام و نشان بھی مٹ جائے گا آخر میں ان اشعار کے ساتھ رخ سچا ہوں گا ہم نے حیرات میں یہ پول نہیں پایا ہے ہم نے حیرات میں یہ پول نہیں پایا ہے خون دل صرف کیا ہے تو باہر آئی ہے خون دل دے کے نکارے گے روح برگ گلاب خون دل دے کے نکارے گے روح برگ گلاب ہم نے گلشن کی تحبس کی قسم کھائی ہے سننے کا بہت بہت شکریہ والسلام